Like and subscribe and share. Assalamu alaikum. How are you all? The full direct matter of Katalchikama Pakira. Mutasu Sanga, the Heranun Hoda Hera, Utuna Mutuna Musanga Tasa, or Chala worko. The Munga Wood Hono Yar Maho Charta, but Junki Wood Nadia or Korea. Oh, Dezal Mirkolo. Oh, Chavich, Dohal Koala, Utuna di Kanamina. The Munga Imish Navy. Really? What a tower not that, Chavale? What a We Zamunga Utuna no, was among our Adumra lazy cousins, the Walaga chat a vote or data of Bazar of Tipasi. Unacha, you vote. Sabaki or Sarah. Welcome back to the new vlog. Does among a guard as a come negana? A garmake a shower at him. Gore or Taras, Yahi Yahi Bumi Purish taken up. Never was your Tahoe cool down. Rohan, we तो ये जेवी कॉल अटेंड कर रहा है और अभी गाड़ी को इसने बहुत सही था क्योंकि मैं इसलिए आगे नहीं जा रहा क्योंकि मैंने अभी कपड़े पहने हैं और वो भी स्पिनी कपड़े गला थके फाइनली मुंद कोरा रहुआ तू और बहाना रहुआ तू मां औरतें पगाख में दर्द है डॉक्टर तजा مسرا پښوم دا طریقې به کینو رخونه کیږي نو وګوره موږ سره حسن هم ده هم هم ده او زهیب هم ده هم ته پکې لکسو وای پبجی سټریمر دا پبجی کې ډیر تکړه ده او دې غریب پکې پاتې خو ډیر صحیح گیم کوي ما دې ته مې ظالم اول نه بده دا سټریمینګ ار څه کول او زمړه پاتې شو دې په قسمت کې بنی لیکلې کوم چې کومه خارشه ده کنه هغه د هم سایډ نه ده کنه ما اینه حسین زما سایډ ولې زویب کوي نن خستان امبر دے گورا تمون سرا گردے پکار دے چنن تا خرچول چونی سیدا زما سیڑنا دا سر صدا کشوا او خرچا شوا او ٹریٹم پاتے دی رشت تو وا دیم کڑے دے اگے ٹریٹم تے وسالو دا گا ب دے کی من پرون دا گا پنچری کڑے وا کنا اس دا بیان استے دا ولی پرونو پرونو کا بل ورزو اس ناستے بیا او مونږ بل ورځ دغه کړي او هواي بیا کم کړي تو ګوره پنچر خونه دی دا ها څنګه ته چک را چک کړه ولی پنچر ولې دی څه شي راولم نو گاډه دا اوس می چې راوستې ده کنه ها دا فن دا څه دی گاډه اوس خو روانه ما چرته خیر دې ګار شه بیا را ها ته وې چې پنچري به یې پکې ठीक ते काना तुली दे गारे चावर खेजा वाले वे लगा चे हाँ काना पखपलम के लाइक में वाला वर को गारे ओ खाया कम आईडी दे दाचा खलक त्यो कोरी मोबाइल में कोर को कोर के पाते दे न माउली दे चे माय कस गोरा गट फैन दे अमा हाँ गट फैन दे अमा راغه ورزم پنچي والے ویګانو قسم دې داسې تورانه خاطو اوس را ته دا بل وې دا حسن وې راځي دا اشرف روډ سي خان مو خو ما کدا سي خان نه رات باندې وال غنا ما بس بالکل غره سنوي چې کننز والا وته سو زمونږ دا هم اسه ده کنه دا زی موبایل سولډ اوټ کوي ولې چې وی بل اخلم ما سيد زی چې صدر تلاړ شو بزاد او صدر ته روان یو او دا موبایل خرڅو ګورو چې سره ټونه پی راځي کډیر ارزان غوښتو بیا خو نه خرڅو ولې چې دا همړه سم ماغه دا چا خبره چې سم په 66 وال کوي الله دا کسب منی مونږ ته ډایرک اشاره کوي گاڑی زیشتا ورکا تاکا تاکا بس ګوډ زنده‌آباد زنده‌آباد ته خو جو ماته دا خیره را ورسیدو بس دین پس مونږه گاڑی ډیر شاته پارکو اوس بس دې موبایل پلازې ته ځو هلته دا موبایل ګورو I'm going to go to the house. ډیر چېړې را سره وکړه ولا چې په زرګون کې دومره چېړو کو کنه
استغفر الله او کنه دې کړه زرګون کې نه ما خپل مزدور په خپل پروفټ نه ها داوا داوا غستو تو فاینلی مونږه موبایل واغستو او زو کومه کیفې نه وکړو شوې برګر لاب برګر لاب چرته ده دا نشته پته خو برګر لاب ته به زو ان شاء الله ته به برګر ټرای کوم خیر مونږه نه وکړو شوې نه کړو کړو شوې ده اوس دا ویک لیکن ہم پھر بھی ڈالے گا نو برگر لیب چې کوم دی هغه مونږ پرې خو به دی وی چې یاره برگر لیب کې څه کوو نو وی وی ټول چې گریل ته ځو بس دا دی اوس چې گریل ته رالو بس دلته به ان شاء الله خوراک کوو آپ لوگوں کو ہم پھر بتائیں گے کہ ہم کیا کھا رہے ہیں اچھا کہیں گے ان شاء اللہ فائنلی مونږه آرڈر ورکو دو بیف پای او یو افغانی مکس پیټر پس اوس ورته ویټ کوو 25-30 منٹس پلے گی اگر ازی جای خرو بیا تاسو ته وایي وی آر سٹل ویٹنگ ولا چې دمر سخ وږي او نو شاته د عمران خان دغه روانه ده ترکی وی ګټله عمران خان ځکه نه راوړه کنه یار وږي یو سخم ها نو تیم نه خو زیات وته کنه یار یو 25 منټ کی دی ہاں زمونږ جی دا شیخ کباب او افغانی پلیټر هم رالو دا بیف پای دی وی ګورې تاسو دا به اوس د خیره خرو او دا خلک پیم خوري پی خوري ما اینا یار نو وډیس کې والله چې زما دا فینټا ډیر زیات خوښ شوی دی هر ټیم بس فینټا فینټا سکوم دا نور کوټول یا سی فضل شوی دی ټول پاتې شو بس اسې ایکسترا شو خدا دې ګوې زبې کور تا وړم ما خجی وې سا اول لړ سم کې چې زبې وړم روټه خوم د خیر سره شکر دې او خړم خو ولاده دا بل ټایم چې شو ما صبر کا کسان می باندې کړی دې ما پدې و بل ور کوم او دوانو دا کار کړو چې دوانو دې پټو په گاډي کې پریخې و پټو خو ما سره جیب کې وې زا لګیا شو ولای چې وټه را نه دریز ورو کې روٹھا یو خوڑا سخی خراب کڑا ماں اے پکارڈ اور گاڑی کی بھی اخیری بار گاڑی کی پی سی اخیری دے سر بس کے گاڑی کو اول کس گاڑی کم دے ورکا جے پتہ دے ہو لے ماں سارا کیش نہ دی چیک پر ہوتے چیک نہ دیتا گاڑی کی اخیری آرام چکیا نو چیف نہ خدا خیر اثر رہو تو اس کزن تا ویٹ کو دلتا او یو غبل زمون فورک پارٹنر چکم حسن او غم حیات آباد تلی او غم ڈی آر ٹی کی روان دے او دلتا ورتا ویٹ کو بس غم پکو بیا دا خیر اثر کور تزو گورئی ڈون را کوشو دا دے ڈون ڈون چرگان ورا سوال ڈون نو میک ڈونلڈز ترا غلی او ټول پک لوکل خلکو او مون سر جیمی هم دینن نو اوس په داسې کارو کو چې انار براوالو او ماشاءالله داسې تازه تازه انار پرتی دی هر څه داسې تازه تازه دی ها څنګه چل دی رور څنګه خان انار پسو دی خان انار ور د 400 روپۍ چې ټول بسر سر وی ټول بسر وی ها پکټ او 100 روپۍ دی کیلو 400 روپۍ ها ها کسپینو نو سبا کوي بیا واپس راوړه
او کا غلط ہوں بیا یا غلط بیا ہم لوگ ہاں بیا ہم لوگ تا پا کیسا وے صحیح دا شے بھائی ہاں شہر اٹھائی سورالن اڑی شہر اٹھائی کنا یار ولے تو شرمے کے لکن اور من کھٹی ڈاری والے ہاں 100 کلو شول ماشاءاللہ دا گورے دا ڈیر وخنا دا کاکا دلتے سو ٹین شو ہاں ماما گورے کاکا ٹین میز دا کڑے دے ہاں کاکا ہاں ٹین بس ہم دائی اور آوالا تیپا مینس کٹ کا چھے سور دے ہو کا نا ہم دائی ہو دا بل دا بل دا آو دائی ہو کاکا ہوئی چھے چھے کم یو تو خواہ انشاءاللہ سور بھائی بس لگے کٹ کا تا خو پورا کٹ کو بس سمہ وینہ دا وینہ کا نا کاکا وینہ دا وینہ سنگا چل دے الحمدللہ نور ادا سیوا چ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر اور کٹ کو چرتا سے کئی وتا پورا کئی رات نہ لے وی ار گوئنگ ویئر ار گوئنگ ہا چکے موٹر کی گئی سی ڈاؤن ویڈیو میں جس کا دا بیر سنگا رانی رور دے لگا نو نو کیا ہے آپ کا یہ ہاں یہ مسلم جو بندر نہ کر او تو کو انگلش کے ڈیر تکڑے دے اور آسا چکے نا السلام علیکم مشرانو کشرانو سنگا ایٹو پتہ ناشتہ دے وڑو کو وڑو کی کزن میں یو غول را سٹارٹ کری وہی لائک کئی و سبسکرائب کئی والا ہم کو نہ پوئی ہو خلق مخ کے روان دیا و پتہ ناشتہ دے پدے سو غولو سر شوئے ہیں و بس اللہ دے وطا ہدایتو کی و ماس سبسکرائب کئی ہو دے کم اکاؤنٹ چھے دے اگر شیئر کئی گاڑے وہ گو رہی کنا سمرہ میں ڈراپ کو دے دا وجہ ڈراپ شوئے خو بس ولاگ نا خوند والے شیئر کئی سبسکرائب کئی زتا سنا اجازت غواڑا ماں ٹول دا خپل ذان خیال ساتی اللہ پامان